الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح لشرح بسلسلة كيد درسون دا مباركة كريوة او پاگی که منگ کتاب الجنائی شروع کرده و ده جنازی او داگی سر تعلق لرون که مسائل پاگی که منگ مسئله ده بیمار انسان عیادت کول ده دی طریقه پا دی سمر اجر ملاویگی او داگشن پا سختو پا بیمارو بندی صبر کول ده مسئله تفصیلا بیان شیو باقی بسی بیا باب شروع شو باب تمنی الموت و ذکره دا مرگ ارمان کول دا سحکم لری کل روا ده و کل ناروا او دا مرگ تذکره دا دی دا پار چی دا زرون نرمشی و آخرت منگ ترایات شی دا باب منگ شروع کرده پا دی باب که منگ یو شپگو حدیثون منگ ویلو دا اللہ پا توفیق سر آخرنے حدیث دا بین شیو دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گا پا وگو باندلاس کی خواغت نصیحتو کو کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل پا دنیا کی دیسی جون تی رولکا پا لار تیری دن کے او یا ناشنا مسافر عبداللہ بن عمر با بیاداوی چی کلا ما خام کینو دا سحر انتظار مکوا او چی سحر کینو دا ما خام انتظار مکوا او دا روغ صحت دا بیماری نمخ کی غنیمت وگنا او دا جون دا مرگ نمخ کی غنیمت وگنا دا دی حدیث پورا وضاحت و تفصیل شیو دا گینا بعد حدیث تے دا جابر رضی اللہ عنہ ويجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته بثلاثة أيام يقول پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر وردلي ودا غدا مرگ ندري ورزي محكي يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم مرگ تدري ورزي پاتي وي چي دا خبر اکڑي و لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله پتا سکی دیو سڑے مل نشی مگر پا دیس حال کی چی پا اللہ باندی خگو مانی رواہ مسلم دا حدیث ما مسلم روڑے پا دی حدیث کی دیری مسئلی دی بنیادی خوی دا مسئلہ دی دا پر روڑی دا زکی چی دا مرک خبر روان دا نوی چی مؤمن لا ہمیشہ پا اللہ باندی خگو مان ساتل پا کار دی بیا خصوصا چی کم ٹیم کی مری پا آگا ٹیم کی بیا پا اللہ باندی دیر خگومان ساتل لی زکر چی منگ دا مسلم خیصوص و پیری بین کرد حدیث قدسی دی اللہ وی چی پا ما بندی سنگ گومان یو انسان ساتی ما قشان و سرزکوم دا مؤمن شان دادی چی دیو پا اللہ بین خگومان ساتی او یریگی بم صرف امیدون نی لکا مخ کیو حدیث روان دی اگر دا مسئلہ واضح کی گی چی یریگ بم او خگومان بم ساتھی یریگ او پا دی خبر چیرا گنانگاری اماو دسنی چی اللہ میرا اونی سی جہنم تو موانا چی او بل طرف تبا خگومانم ساتھی چی زمان رب رحمان و رحیم دے کریم دے اگر با ما او بخی اگر با ما رحمو کی اگر با ما مہربانی و شفقتو کی بنیادی مسئلہ دی حدیث کیا گدا دی چی پا اللہ بندی خگو من ساتا خصوصا دا مرگ پا وقت کی چی کلی مسلمان بندی دا مرگ سخت رائش و زن کدن نو پا دکا ٹیم کی پا اللہ بندی خگو من چیز دی سر رب پس روانی ما چی آغا پا منگ بندی زمانگ دا مین دو نزیات مین دی او پا دی سر رب پس روانی ما چی آغا دا آغا نوم رحمان و رحیم دی دا آغا پراخ رحمت تے او پا دی سی رب پس روانی مچی اگا سلی سی رحمت پیدا کردے یوی سی دنیا ترکو جا کردے یو کم سلی سی دا گا سرے دی
نو په دغه ټیم کې په الله باندې ښه ګومان. دا نه دی چې یو سړی مړ شو او دې جوبس د دنیا د مزو نه لاړ او په قبر کې به یو سختي به یو عذابونه به یې په مخه. داسې بدګماني په الله باندې نه ده پکار. د ښه ګومان به صحیح دی یریږي به لکه په دې باندې دلایل شتي او بازر روان دي او سلف و صالحینو حال دا چې به یریدو د مرګ په وخت کې به هغو په زړونو کې یرم وه خو تری چې الله نه به ښه امید هم ساتو چې د الله سره ملاقات دی او الله به رحم کوي. او مخکې موږ سره حدیث تیر شوم دې باب کې چې څوک د الله سره ملاقات خوښوي الله د هغه سره ملاقات خوښوي. د هغې پوره وضاحت وشو چې څنګه یو سړی د الله سره ملاقات خوښوي. هلکه مرګ خو د ټولو بدي چې دا تپوس عائشه رضی الله عنها کړی هم د هغې موږ خو پوره تفصیلي وضاحت کړو چې څنګه یو سړی مرګ یې بدي شو د الله سره ملاقات خوښوي. مؤمن د الله ملاقات ته خوشحالیږي او څنګه به نه خوشحالیږي د هغه رب ملاقات ته چې ټول عمر دی د هغه بندګي کړې د هغه ته سر ټیټ کړی د هغه ته تندی په ځمکه لګولی د هغه د اوامرو احترام یې کړی دی د هغه د وینا مطابق ژوند تیر کړی. د حدیث کې بله مسله دام ده دا یو فایده ده چې جابر رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده قبل موته د مرګ نه مخکې درې ورځې مخکې یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرګ راغلی دی دا د صحابه کرامو ما عقیده ده ځکه قبل موته او موت په عربۍ کې مرګ ته وایي. د هغې نه بعد الفصل ثاني کې حدیث ته ډېر یعنی داسې حدیث دی که نه زه یم چې نن دا ستاسو لپاره یو هدیه دومره هم بله زړه خوشحاله شي. معاذ بن جبل رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ان شئتم انبأتكم ما اول ما يقول الله للمؤمنين يوم القيامه که ستاسو خوښي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نو وی زه به تاسو ته هغه اولنۍ خبره وکم چې الله به کوي مؤمنانو ته د قیامت په ورځ یعنی هغه که ستاسو زړه غواړي زه به ته هغه خبره وکم چې الله به اولنۍ خبره کوي مؤمنانو ته څنګه چې مؤمنانو سره ملوشي دا خبره به ورته کوي. واول وما اول ما يقولون به او دا به ته ووایم چې مؤمنان به اولنۍ خبره څه کوي. اوس دا خبره څوک نه غواړي چې ویکي وی موږ وی چې قلنا نعم یا رسول الله موږ ټول یا رسول الله ولې نه دا خو ډېره ناشنا خبره چې ده څه خبره به اولنۍ الله کوي او کومه خبره به اولنۍ د مؤمنان کوي. و ان الله يقول للمؤمنين او دې حدیث ته غوږ کړي ان الله يقول للمؤمنين هل احببتم لقائي الله مؤمنانو ته وی تاسو ستاسو زما سره د ملاویدو شوق و زما سره ملاقات خوښو. فيقولون نعم يا ربنا نقول اولنی خبر به هغوی دا کوي چې او یا الله زموږ ملاقات خوښو تا سره زموږ خو د ارمان و امید و شوق و تمم وه چې تا سره به ملاقات کوو. فيقول لما الله به ورته وي ولې یعنی زما سره د ملاقات شوق ولې و ولې ستاسو زړه کې دا تمه وه د امید و د مینه د محبت د ملاقات سره ولې. فيقولون رجونا عفوك ومغفرتك ويا الله د دې لپاره ځکه چې زموږ امید و یعنی ستا سره موږ ملاقات ولې خوښو ځکه چې زموږ د امید و ستا نه یا الله چې ته به موږ باندې ته به موږ سره د عفو معامله کې او موږ ته به بخښنه کې. ګوره ښه ګومان دی چې موږ تاسو سره ملاویدو یا الله اوس د الله سره ملاویدو معمولي خبره خو نه ده دا خو د یېرې خبره هم ده. یو سړی الله ته مخامخ شي او الله ورسره حساب کتاب وکړي خو دی ورته باید نو دا خو د یېرې خبره هم ده که نه نو الله ورته وایي چې تاسو زما سره ملاویدل څنګه خوښول یعنی څنګه تاسو زړه کې دا خبره موږ به د الله سره ملاویږو دا غټه خبره وي دا د دې د لاسې ځکه چې زموږ د امید و چې ته به موږ سره د عفو او د کرم او د درگذر معامله کې او موږ ته وبخانه کې. فيقول الله بتسوي قد وجبت لكم مغفرتي ستاسو د پاره زما بخانه واجب شوې ده زه به ستاسو ګناهونه ټول بخامه.
رواه في شرح السنة دا روایت امام بغوی پا شرح السنة کی راوڑے دے او ابو نعی ابو نعیم پا کتاب الحلیہ کی راوڑے دے امام احمد امام طبرانی مراوڑے دے حدیث ندا واضح شوا چی یو خو مؤمن دا اللہ سر دا ملاقات شوق ساتی یو تی دا مسئلہ روات دا بنیادی مسئلہ دوی ما دا خبر ثابت شو چی اللہ خبریم کئی سنگ چی دا کدا شان سر خواهی او دا دا اهل حق و عقیده دا چه کلام دا دا اللہ صفت دا حقیقی کلام دا اللہ و سنگ چی دا گا خوخی او کم وقتی چی خوخی کئی او سنگ چی دا گا دا شان سر خواهی دیز خبری دا گا نیدی لگا سنگ چی مخلوق کئی دین دا خبرم ثابت شو چه قیامت پورز با ملاقات کی گی دا اللہ سر اللہ تا مخامخ کی دی او دا بندگان بم دا اللہ سر خبری کی دا دی حدیث ندا مسئلہ رویت لوی مسئلہ دی حدیث ندا رویت او دی دا پارم دا حدیث روڑے دا اللہ نا خو میدون ساتل او پا اللہ بانی خو گمان مگ دا مسئلہ بین کردی دا سوسو پیری چلا اللہ نا صرف یری دل دا دا خوارج و عقیده دا خوارج صرف دا اللہ نا یری او زکر خوارج دا کارونا کئی زکا گوی دا خلق کافر کئی او مسلمانان وجنی او زیاده کئی او حدود ناوری پا دین کی غلو کئی داگه وجه دا کده چا گوی دا اللہ ندیر زیاده ری کی خوارج گره دیز خلق ندی چه دا اللہ سرین لگی نا دیر تقوی دا لسدوی گڑ وٹ شیوی دی که حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرامو تاوی چی تاسو بخپل منزونو دا گوی دا منزونو بمخ کی سپک گرنی دا صحابه کرامو سو منزونو دا منزونو بتاسو دا گوی دا منزونو بمخ کی سپک گرنی یعنی دوم را تقوی دار بی دوم را پریزگار بی دا خروج عقیده او دا خوارجو دا نظر پا انسان که ال رجی چی کل دا با تقوی که دا شرع حدود نواولی نو خوارج دا بیدینه دلاس دینه خارجی کی یعنی که چه دا مطلبی چه ایره خوارج آقا خلق دیو چه دا گنانگار بی دین و دنیا پرس و سید لالچ پا کیی لکه یون خداگوی دام دا خوارجو چی پاو که لالچ دا کرسی لالچ دا مشرطیه دا پا کیی سنسا خو دا خبر دا چی آقوی دا دیر یری دلسه دا که درجی ترسی دری نو دا آقوی پسره که دا خبرانی چی سیده دا اللہ نو خو یری دا پا کار دو اللہ خو رحمان و رحیم ده صرف یه رخونه ده او صرف ده اللہ نومیدونه ساتل ده ده مرجع و عقیده ده اگوی صرف ده اللہ نومیدونه ساتی جا اللہ ومبخی و اللہ غفور رحیم ده و ده دن سبت اکثر و خلقو دقی نظریه ده جا اللہ غفور رحیم تو ده سوی و اللہ غفور رحیم نو ده اللہ نا خومید ساتا او یه ریگتیم او سنگ امید چی ده اللہ نا ساتی ده قشان بده سرکی وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا اكثروا ذكر هاذم اللذات الموت رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه دی حدیث کې پیغمبر صلى الله عليه وسلم وی وی ډیر یادوي هغه څه چې خوندونه تباه کوي او ختموي هاذم اللذات هم سيد او هادم اللذاتم سیده از سی چه ده الموت دو دیر یا دوی ده زرد نرمی دو لوی الار اللہ تا ده نجدی که دو لوی الار دین تا ده نجدی که دو لوی الار ده گناونو نده بچ که دو لوی الار اگه ده مرگ یا دول دی مرگ یا دول ده دی دوم رفایدی دی کن دوم رفایدی که وصف ما خبری شروع کری بی توفیق الله سبحانه و تعالی نو دا دا بیان دا وقت بختم شی خود دقا فیدی بختمی نش لوی فیدی پا دی که پرتی دی لوی فیدی چی مرگ سوک رای دی کمی گٹی دی ترلا سکی یو لوی گٹا اگا دادا چی توجو بدی اللہ تا پیدا شی مرگ را روان دی خدا مرگ نبات سی دی اللہ سر ملاقات دی چی اللہ سر ملاقات دی اگه ده پر تیره پکار ده طول نلوی فائده ده او کم سڑه چه مرگ نیه ده او کم سڑه چه جنازول نزی کم سڑه چه مقبروت نزی
کم سړی چې د مړو خخولو لنځي د دې سړی زړه سخ شوی په دنیا کې ورننوتی زړه سخ شوی په دنیا کې ورننوتی او د زړه د سختېدو یوه نښه دا ده چې دا سړی مرګ چېرته نه یادی بلکې د ده په دې زړه کې دی چې دا مرګ به په پلانی او په علانی باندې راځي هغه پلانی به مري او هغه پلانی به مري او پلانی به مري او یاره دنیا روانه ده او یاره دغه دنیا حال دی او دا په تعزیتونو کې به ډېرې درنې درنې خبرې کوي بس مرګ را روان دی او دا حق لار ده صرف دا خبرې د په خوله باندې دي زړه کې دا خبرې د نشتي او نه یې زړه ته کوزي کړي دي نه دې چېرته د مقبرې سره ولاړ دی چې دې قبرونو کې چې کوم د دې خاورو لاندې پراته دي په دې کې لوی لوی خلک پراته دي په دې کې هغه خلک هم پراته دي چې هغوی به ځان ته سوي په دې کې تور هم پروت دی سپین هم پروت دی ښایسته بدرنګه مالداره غریب عربی عجمی ټول پکې پراته دي او زما ځای هم ځکه دی نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د مزی ختمونکی شی یادوي او مزی ختمونکی شی هغه مرګ دی مزید دنیا ختمه ده دنیا مزی ختمه ده دنیاوی چې کوم خوندونه دیگه د دې مرګ سره ختمه ده بچو سره ژوند د بچو نه خونه غسته مرګ سره ختمه ده د خزی سره ژوند د خزی نه مزی غسته د مرګ سره ختمه ده ای مال هغه خون شهرت دبدبه روب خایس سکون د ژوند اطمینان خوبونه او د نور چې کوم مزی د دنیا چې هر مزه ده دا مرګ دې څه ختمه یې کنه چې ته پوسې وکا نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا مرګ ډیر راځي دا یو ځکه د سلف صالحینو د طریقه وا صحابه کرامو نو والا ودي چې بکته راځه چې دا غوی په مجلس کې اکثر مجلسونو کې به د مرګ تذکره وا اکثر مجلسونو کې د مرګ تذکره به دا وی وا عمر بن عبدالعزیز رحمه الله وبارک رضی چې کله به د هغه په مجلس کې خبرې دي چې ډېرې شوې نو بیا به د مرګ طرف ته اشاره وکړه او په دې باندې به ټول مجلس غلی شو ټول خلک به په سوچ کې پرېوتو او چې کله به زړونه سخ شو نو یو بل ته به دا وي دا مرګ راته لږ رایاد کړه د مرګ د یادولو سره د انسان زړه نرمېږي بلکې د بعضو سلفو باره کې راځي چې یو کندې کور کې کنستی وه کله به داسې زړه لږ سخت شو د هغوی زړونه به کله سختېدو خو نیکان خلکو که معمولي به اخوا دېخوا شو بس یاره وي زموږ زړه سخت شوی دی لکه حنظله رضی الله عنه یو پیر کور ته ورغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجلس نه ودی خپلو بچو سره یې وخندل راوخندل او کور کې د خپلوانو سره او چې واپس راغی ابوبکر صدیق رضی الله سره په لاره میلاو شو ابو بکر صدیق ته څنګه وینافق حنظله حنظله منافق هغه ته ته څه ته خو نیک سړی ته ښه سړی وی موږ د پیغمبر سره نه شو د جنت او د جهنم او د دین او د آخرت تذکيري کی زمونږ ایمانونه په کومه درجه کې او بیا وی د کور ته راشو د خپل خپلوانو سره او د اهل او عیال سره بیا په گپ شپو په دې کې مصروف شو حالانکه دا حلال کار دی او جایز دی او مباح دی خدام ګور هغوی ته منافقت ښکاري زمکه د هغوی د دې دور نه یو کس زموږ دې زمانې ته راغی نو چې ګوره زموږ په باره کې به هغه څه وایي نو بعضو سلفو رانقل دي چې کور کې کنده کنستې وه او چې کله به ورته داسې پته ولګېدی چې دا زړه مې لږ سختېږي نو دې کنده کې به پرېوتو چې دا قبر دی زه مړ شیم او دې کې به پرېوتو او بیا به په قبر کې دوي رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا فيما تركت یا الله ما واپس که چې زه ښه کار وکړم او زه نیک عملی شم او زه نیکیانې وکړم نو بیا به ځان له جواب ورکړو چې او زه ته واپس شي نو چې واپس ورووتو دې کندې نه یو قسمه دا سوچ به کوو چې ما ته ژوند په دویم پیر بیا میلاو شو او ما له بیا الله موقع راکړه په دې طریقې سره به هغوی د خپل زړه دا به ژوندی ساتو او ځکه د هغوی مجلسونه د مرګ د تذکرې نه به خالي نه وو
د قیامت ته تذکرې نه وخاري نو قبرونه له بتلو راتلو وخت په وخت وخت په وخت به هغوی په قبرونه باندې تیرېدو را تیرېدو راشي زمونږ زرته شرطیه نه ویم دا زما ګمان نه دی زرته یقیني خبره کوم هم په دې مجلس کې په دې مجلس کې لرې نه ځو په دې کې داسې ډېر ناست دي چې په کلونو مقبرو ته نه دي تلي په کلونو مقبرو ته نه دي تلي او لاړ به شي ورځ یاده که دا خبره دې مقبرو ته چې موږ ځو او راځو که نه یو ورځ به ورته لاړ شو خو راځو به ته بیا نه او دې کور ته چې ته په مخه وځې او راننوځې که نه یو ورځ به ته راوځې او بیا به ته واپس لاړ نه شي که ته دا وایې چې زه مقبرې له اوس نه ځمه او ټیم نشتې لاړ به شي غم یې مه کوه ځې خو به ورله ځې الهاکم التکاثر حتی زورتم المقابر سیب دومره ده چې د وخت پته نه لګي چې کله به ځي خو نور دې مقبرې له به لازم ځې شئت ام ابیت که غواړې او که نه غواړې خو ځې به دې قبر له دهغې نه مخکې چې دې قبر له دې خلک ویسي او بیا واپس راتلی نه شي لاړ شه عبرت والا ودرېږه دې قبر ته سوچ پکې وکړه چې دې ځي له ما څه تیاری کړی دې ځي له به زه څه وړمه کومه توخه ما سره ده کوم عمل ما سره دی چې هغه به زه دې قبر له وړمه لاړ شي قبرونو ته ودرېږي لاړ شي جنازې کوي په دې ملک کې الحمدلله مقبرې ښه مزیدارې مقبرې ښه کولاو مقبرې هر وخت اجازت دی د زیارت د مړي د ښه کولو لپاره لاړ شه د مسلمان مړی مړي ته وسره به کې یو بیلچې خاوره ور واچوه ابتک یو پیر ځه ابتک یو پیر نشي تلی دو ابتوک یو پیر ځه غټې غټې مقبرې چې دلته کمې دي هلته لاړ شه د مازدیګر لمونځ وکړه ماسپخین لمونځ هلته وکړه مړی راوړي ښه ښې کا ورسره لږ دې مړو دپاره دعاګانې وغواړه جنازه وکړه صرف په دې هم کار نه کېږي مړه چې سهار شي او ماقام شي او دنیا ده او پیسې دي او ریال دی او روپۍ ده او مور ده او پلار ده او ښځه ده او بچي دي او صرف په دې هم کار نه کېږي د آخرت دپاره هم څه کول غواړي موږ داسې نیکان خلک پېژنو مخکې به چې کله زه دې دعوت دې میدان ته نه وم راوتی په هغه وخت کې چې کله موږ سبقونه وي الحمدلله د هغه وخت نه زما ډېر شوق و دی د مړو ښخولو سره او د مقبرې د تلو سره د عرب خلک د دې ډېر اهتمام کوي نو دې ملګرو به داسې پروګرام جوړ کړو او یو ځای به موږ تلو مازدیګر مانځل هفته کې دوه پیرې درې څلور پیرې بعض ملګري په کې داسې وو بعض ملګري چې هغوی به هر مازدیګر مانځه کې هلته وو هر مازدیګر مانځه کې او بعض په کې داسې دي اوس هم لاړ شي دی چې د مقبرې ته ووی به نه لازم هلته دوه درې کسان وي دینداره خلک د خلکو سره دا مړي ښخوي دوی ګوره په دې څه تنخواه نه لري د الله رضا دپاره راځي روزانه ماسپخین مانځه کې به یې ویني مازدیګر کې به یې ویني چې خبر ورته راشي چې یو جنازه دلته راوړي به دا سړی به هلته تیری او دم په دې عربو کې هم په دې سعودیانو کې دا زموږ خلک چې پسې خبرې کېره عرب دیس او عرب دیس ته کله تلی اخرنی پیر که زه دا سوال وکړم ته کله تلی اخرنی کلي کې چې کومې جنازې کېږي هغه اکثر د عدل او بدل وي اکثر صحیح عدل بدل وي هغه خو د عبرت دپاره خو نه وي هغه ډېر لږي چې عبرت دپاره او د ثواب دپاره ځي هغه ډېر لږي نور اکثر عدل بدلي زما هغې له بیا راځي نو زه ورځم یا زما هغې له راغلی او زه ورسره ځم هلته مقبره کې هم بیا ګپ شپ روان وي او چغې چوغارې او مړی چې ښخي دومره چغې روان لکه دیس لکه کته لکه بره او څوک په قبر کېني او څوک په قبر ودرېږي چا ته موبایل کړنګېږي او څوک په دغه ټیم کې وي وي د ګوره دا کار کړی وو او د دا غلطي کړې وه او دا ګناهونه به یې ډېر کول او دا قیصې به یې ډېرې کول دا په دغه مقبره کې پسې لیکي او بیا چې د مقبرې نه راوځي دا سوچ نشتي چې یو انسان چې د دوی په منځ کې اوسېدو هغه د دوی نه لاړ نه نه دا سوچ نشتي اوس سوچ د میخې او د غوا او د غوایي دی او د دیګونو دی نو درې ورځې به دا پروګرام روان وي بیا به په دې پسې خبرې کېږي چې بهی غوړي پکې ډېر وو مالګه پکې کمه وه دیګمار څوک وو دیګونه ښه پخ شي وریجې مزیدارې وي غوښه پکې لږه وه غوښه ډېره وه دا قوم ته له عبرت اخلي د مقبرې نه او د مرګ نه یا یو مسلمان مړلی ده سره غم دی
د سره ټول دغه د خپل غم خادې غم دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرګ ډېر یادوي. د هغې نه بعد حدیث ته وعن ابن مسعود رضی الله عنه عبدالله ابن مسعود وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان نبی صلی الله علیه وسلم قال ذات یوم لاصحابه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر ملګرو ته دا نصیحت کړه وای ورې ګوره استحیو من الله حق الحیا. دا الله نه داسې حیا وکئ لکه څنګه چې پکار ده لکه څنګه چې د دې حیا حق دی داسې حیا وکئ د الله نه. قالوا انا نستحی من الله یا نبی الله والحمد لله. ویې د الله پیغمبر صحاب کرام موږ خو د الله نه حیا کوو معنی دا چې الله راته څه وی هغه کوو چې د څه نه منع کوي هغې نه منع کیږو موږ خو د الله نه حیا کوو د الله شکر دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ليس ذلك ده غنی ما ولكن وسياده کی دا خبره چې الله نه حیا کول ستوي ولكن من استحيا من الله حق الحیا. دا الله نه حیا کول دي سي لکه څنګه چې پکار ده یا که څوک دي سي حیا کول غواړي د الله نه لکه څنګه چې پکار ده فليحفظ الرأس وما وعى نو دې د خپل سر حفاظت وکړي او د سر چې سره ګیر کړي د هغې د حفاظت وکړي. سر سره ګیر کړي سترګې ژبه غوږونه دماغ دا ټول هر څه دې سر را جمع کړي. یو سړی وایي زه غواړم چې د الله نه داسې حیا وکړم لکه څنګه چې پکار ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ښایي د سر حفاظت او سر چې سره ګیر کړي دي د سترګو حفاظت په دې باندې چې ته حرام ته ونه ګورې په دې ژبه باندې چې ته ناروا څه ونه وې هغه څه ونه وې چې الله بې ناراضه کېږي په دې غوږونو هغه څه ونه اوري چې الله بې ناراضه کېږي. د الله نه حیا ده حیا ته ته درې چې چېرې الله ماته ګوري الله مایني. د منافقانو په شان کار به نه کوي چې يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله چې حیا د خلکو نه کوي او د الله نه نه کوي چې یوازې شیبې په یو ګناه بریک نه لګي او چې د خلکو سره چې ته به وایي چې دا چې ته دویم شیخ الاسلام ابن تیمیه دی داسې پرهیزګار او داسې تقوادار داسې د دین خبرې او داسې اوږدې اوږدې سجدې او نه حیا دا ده دینداری دا ده چې ته هر ټیم د الله نه حیا کوې که د خلکو سره یې او که ځان لی چې الله خو مئینی که نه الله خو زما اوري د الله نه حیا کول. زه چې کله ناکله د کیمرو ته سوچ کوم دا به یې روډ چې لګېدلې اسپیډ د کیمرې یا د دې پټو دا پټي چې به تړې او یا موبایل باندې استعمالې په دې بعضو دومره رپرپې راشي چې دا کیمره ویني په یو سل میټره کې ورته بریکونه وایي لکه کیمره مخکې د سل هلته ورو کې ویده چې دوی جرمانه راځي څو جرمانه درې سوه نه شروع کېږي درې سوه یاده راغله پنځه سوه راغله زر یاده راغله یا اشاره دې ماته کړه درې زر یاله جرمانه درې زره مړي که خوځي نه مړي که دې اشاري نه نه وړي ولې درې زر یاله دې وایي درې زر ولې د کیمره لګېدلې وی او د هر څه نوټ کې دومره یېره د دې کیمرې نه او بدله کې به ورکې څه درې سوه ریاله پنځه سوه زر درې زر ریاله یې کړه چا نه به ودرولې دنیاوي مسایل دي دا خو کېږي ګوره الله خصفا وایي چې ما تاسو باندې ملایک مقرر کړي دي کرام کاتبین د هر څه لیکي زه تاسو وینم زه ستاسو اورم د دې هر څه به حساب کتاب کېږي زره زره عمل بتا ته ملاوی او بهم دلله نه حیا نشته کیمرې نو څومره یاره ده ما ته اوس دا خبره ذکر کړې وه پیر ما اشاره ماته کړې وه دکه درې زریاله جرمانه راپسې راغلې وه بیا ما په هغه
دغه باندې اعتراض وکړو، یعنی حکومت یو دغه ورکړی اختیار ته اعتراض وکړي، ما اعتراض وکړو تر دې چې بیا هغه ادارې ته هم لاړم، که دا ختم شي کم شي درې زره لوی شي، نو سکرین کې باقاعده هغه کیمره کولاو کړه، تم زه دا روډو دا دغه کیمره راوړوله او زما ګاډی به کوي، دا ستا ګاډی دی که نه؟ ما او دا دی چې زه دې واورېدم، اشاره سره شوې وه، زما خدا ما ته وچې زیړ دی زه به کې وځم، او سره شوې وه وي دا اوس ته وګوره. ما سره نور څه دا اوس به سره اشاره راغلی. هسې ما سوچ کوو چې قیامت پورې الله یو سکرین ولګوي چې دته نه دته نه د چلیږي په زما په نافرمانۍ کې څه دې باره کې. ما تاسو ته مخکې هم یو پیر دا خبره ذکر کړې وه، ما اوس چې ته دا ټلیفون د کمپنیانې چې دلته دي دا سو او زین او موبایل یو په نورو ملکونو کې نوري دلته دغه دي، ته به دوی پسې ورشي چې ضرورت راشي او بعض شروط دي لکه د پال اسانه نه ورکوي چې دا شروط پوره وي، نو ته د کال یو نیم کال دوه درې څلور پنځه ته پوره ریکارډ راویستی شي، تا کوم نمبر ته ټلیفون کړی دی، سو منټې دې خبرې کړي، تا ته کله کړی سو منټې خبرې، بلکې دا نه خبرې دې هم راویستی شي. او دا د حکومتونو اکثر کوي چې کله یو سړی رانیسي یا پیشه کي نو هغوی راوباسي دا هر څه سوچوکه دې ته چې دا د هغه چا ټیکنالوژي ده چې هغه انسانان هم د غرب پیدا کړي وي، نو د غرب سره به څنګه ریکارډ پروت وي؟ د دغه انسانو ټیکنالوژي ده چې هغه رب پیدا کړي دي، نو د دې انسانانو د هغه رب سره به څنګه ریکارډ پروت وي؟ چې د موبایل یو کمپنی تا له پنځه کاله لس کاله اته کاله مخکې ریکارډ راوباسي، خبرې دې له هم راوباسي چې تاسو دا خبرې کړي دي، نو هغه الله سره زما اوس سره څنګه ریکارډ پروت وي؟ حیا د الله نه دا ده چې دې سترګو حفاظت وکړي، د دې غوږونو، د دې ژبې. وليحفظ البطن وما حوى دلانه وی حیا کول دادی چې سړی د خېټې حفاظت وکړي، او خېټې چې سره ګیر کړي دي او خوښه کې چې څه دي نو څه دي عورت دي حرامو نه ځان ساتل، دا خو دې خېټې حفاظت شو، زړه دی، لاسونه دي، خپې دي، دا ټول د خېټې نه ګیر چاپېری دي کنه، د دې حفاظت کول. ما تاسو ته بار بار دا خبره کړې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جوامع الکلم دی حدیث کې راځي، یعنی غونډې خبرې دو ټکي بیانوي، هر څه به ګیرا ګیري وي. د سر حفاظت وکړه او سر چې سره ګیر کړي دي، او د خېټې حفاظت وکړه او د خېټې ګیر چاپېری چې سړي، ټوله خبره به ګیراله. لنډه دا شو چې ټول بدني حفاظت وکړه، خېټې ته به حرام نه اچي، خېټې ته به حرام نه اچي، چې حرام ورته ورولي دا ورته ته جهنم سکروټې ورولي. حلال یو ریل ګټه یو روپۍ ګټه، خو حلال یې ګټه. نن سبا دا حرام ډېر شوي دي، قیامت علامات مونږ بیانول، تفصیلي مونږ بیان کړي دي، که تاسو یاد یو پکې مونږ دا بیان کړي وه، هغه حدیث مونږ بیان کړی و، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یأتی علی الناس زمان و خلق من قیامت تر نږدې دي چې زمان راشي، لا یوبالی المرء، د یو سړي به هیڅ پروا نه وي چې دا مال چې زه ګټم امن حلال ام من حرام، دا مال چې زه ګټم دا حلال دی که حرام دی، دا پروا به ختم شي، صرف به مال جمع کول مقصد دی. او دا نن سبا هم هغه دور دی، بالکل هغه دور دی. ډیر لږ خلک دي چې هغوی دې ته سوچ کوي چې زه چې رقم مال ګټم دا حلال دی که حرام دی، یعنی صرف ریال او روپۍ جمع کول مقصد دی، ډالر جمع کول مقصد دی. که حرام کار وکړو، که کفیل له دوکه ورکړه، که ګیراک څه دروغ وي، که جعلي کار وکړو، که هر څه وکړو، خو چې مال زما دې بینک اکاونټ او زما دې بټوي او زما دې جیب ته راشي بس، والعیاذ بالله. بیا په دې باندې څه کوي دومره ظالمان دي؟ په دې باندې بیا بچو له رزق کار اخلي، کم
د کم بچی په وینه کې او پر رګونو کې چې حرام مال ګرځي ستا د لاسه دا بچی اکثر چې لوی شي د بیدینی او د دې مور پلار د پاره په دنیا کې د ذلت سبب ګرځي. ګنې وګورئ او نظر وچورلوئ ډېر به داسې وینئ چې حرامې ګټلې دي او بیا په خپلو بچو خورولي دي هغه بچی چې لوی شوي دي په یو کم سړیتوب نشتي دینداری به پکې نه وي. دا پلار تې سر ټکوي ولې یاره وایي دای وو او داسې وو په ما یې ګزار وکړو او دای وکړو او دغه خو د هغه په وینه کې تا حرام ور اچولي وو. بچی له حلال ګټه نو الله به ساتي چې لوی شي الله به ترې لوی سړی جوړ کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دوه خبرې شوې وليذكر الموت والبلا دې لپاره حدیث راوړی د الله نه حیا کول دا دي چې ځان ته مرګ را یاد کړي او زړېدل والبلا معنی ده چې یو شی زړېدل زوړ شي. زړېدو څه معنا ده؟ بوډاوالی او مرګ دا ځان ته را یاد کړه. ته به همیشه ځوان خو نه یې که نه همیشه به ځوان نه. ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون. الله وایي چې چاله څومره عمر ډېرو نو دومره به د هډوکي کې کمزوری کوم وایي سوچ پکې نه کوئ. الله وایي تاسو دا خبره خو محسوسه خبره څومره چې عمر ډېرېږي مسلې ډېرېږي د بدن هغه زور طاقت کمزوری کی پلانی ځای مې دړو کو پلانی ځای دیسې شو ګولۍ راوړه او ډاکټر پسې لاړ شو او دا کیسې رو رو زیاتېږي. وایي د پنځلسو کالو هلک د شپاړسو کالو هلک د ډاکټر سوچ کوي ډاکټر پی جریم نه جیسه ته وایي دا وخت خو په ټولو باندې تېر شوی څه ښایسته وخت که دا که په چاړه دي وو د کلمې تې بار راوتي که نه دا همدسې په لاس کې نیولې ور راوایي هغې خبر شي وایي او بیا رو ورو وخت تېرېږي. نو بیا چې معمولي په تشي کې هسې داسې معمولي دړ لړ یاره په تشي بس دړ وته کېدی چې دا بسې چېرېږي او ورو ورو مسلې ډېرېږي او بیا د هډوکو دردونه شروع شي او بیا د جوړونو او بیا دا چې د زړه بیماري ده او دا چې ګردې کمزورې شوې او دا ملای ټیټه شوه او نظر یې کمزورې شو خبرې واضحه نشي کولی ژبه انخلي او ورو ورو رب العالمین د انسان دې مرګ ته تیاری ننکسو فی الخلق دې مرګ ته تیاری رو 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 بیا پور شي. نو دا زړېدل او دا مرګ دا را یادول د الله نه حیا کول دي. خو که زه تاسو نه تپوس کوم چې دا څنګه د الله نه حیا کول دي صحیح شو بارک الله فی یعنی څنګه چې ډېر ورته وایي چې دا سوچ کول چې یو پیر ختمېدلی او دا جسم به هم ختم شي دا ځواني به هم لاړ شي دا روغ صحت به هم لاړ شي. نو څنګه چې بیا مراد صاحب وایي چې کله دې دا سوچو نو د الله نه به حیا کوي ځکه چې د هغه سره به ملاویږي. هلته ته په مخه دا رایدې که نه چې مرګ او مرګ مرګ او مرګ زړېدل او زړېدل نو چې زوړ شي څه به کېږي وایي چې زوړ شم مړ به شم چې مړ شي نو څه به کېږي وایي الله سره ملاقات کو. نو د الله نه ولا حیا ورځي نو نه به کوي هغه څه چې کوم څه نه الله منع کړی دی او کوي به هغه څه چې رسول ته الله ویلي دي د پیغمبر د نصیحتونه. الله اکبر. بعض خلک راولېږي منې نه دی خو هسې بعض خلک راولېږي وایي د حکمت خبرې کله به وایي افلاتون دا خبره کړې ده او کله به وایي د چاینه یو متل دی او کله به وایي پلاني انګریز جونک مار او ډانک مار او هغه به وایي دا متل وي او هغه به داسې وي راشه د حکمت خبرې خو موږ سره ډېر شی پرتې دي زموږ سره خو داسې خبرې پرتې دي چې په وضاحت به ستړی شي دومره حکمتونه به کېږي. ها څو خبرې شوې نه
دري سلورم والا ومن أراد الآخرة ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا سوك تي آخرة غالي لدنيا خائص من فريدي تلتو شو سڑا ما تداولي شي دنيا خائص من سنگ بريدو دنيا خائص من فريدو وخو بس من طول خرابو تب بس خراب ايه انا من طول بس وخ خرابو الدنيا خايس سوق بريخوديش زين للناس حب الشهوات الله خويا دي خلقته الدنيا خايس تشي ولا خو تبي خبرت خو بالكل سري بريخوديش سؤال ها دې یو جواب دې هډیر جوړ جواب دې هغه دا دې امام ابن القيم رحمه الله وی وی دنیا چې دې لاس کې نقصان نه درکې خو چې دنیا زړه ته کوشي به نقصان ورکې معنی دلته دا دې دنیا د پرېښودو چې د زړه نه ورسره محبت پرېږده دنیا خو نشي پرېښودې کنه پرېښودی شي نشي دا خو د صوفیانو دین دی تجارت به کې مزدوري به کې کار به کې منډې به وي بچي به دي د هغو سره به دي محبت وي راشه درشه کور دې میلمه دې غم دې خادي ده دا خو د دنیا مسلې دي او دنیا خایس ده دا خو څوک پرېښودی نشي د پرېښودو معنی دا ده چې کوي خو دې زړه ته مه کوزوه داسې نه چې زړه ته کوز کې او غالب شي په دینداري باندې او غالب شي په هغه محبت باندې کوم محبت چې ته الله سره کې نو دنیا دې ورغوي کې ساته خو که دې ورغوي نه دې زي ته راوسته بیا دې ګډوډ کوي یا دې سي والا بعض علما دا وي وي د دنیا مثال داسې دی چې دریاب دی او ته په کشتۍ سورې روانې پکې نو په دې دنیا باندې ته ټیم پاس کا ته چې په دې کشتۍ کې سورې او په دې اوبو له پاس روانې نو خو خپل منزل ته ځان رسې که اوس څوک په دغسې کې ودرېږي او په دې کشتۍ کې سورې وکړي چې زه د اوبه دننه راولم او ځان له به ته سکم او څه مو خیال دی ډوبه شي نو په دنیا کې دیسی جون تیرول که تا چی پا اوبو بندی پا کشتی که سوری اوبا کشتی ترانه ولی کشتی پا اوبو لپاس ساته خو اوبا با پا کشتی نه لپاس که زگه که اوبا دی پا کشتی لپاس کدی بی اگر که دا دنیا با پزان نه لپاس که او زگه شیخ ابن عثیمین رحم الله یو بیان که وی پا دی دنیا بندی سور شا زگه که دنیا دمانی سور شوا نیمه به هر ستا باش دنیا بانی سور چه سمانه کانٹرول که ساتا که دنیا دا بانی سور شو دنیا با کانٹرول که گڑی بیالا ده خاتم شو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطلب داده چه سو که خیرت غاڑی ده دنیا خائص بپریدی ده زرن محبت او جور محبت او زلت کوزول او پاغه محبت به نزور اوره که محبت چې تر الله د دین سره کې فمن فعل ذلك چا چې د سلور کارونه وکړو فقد استحيا من الله حق الحياة چا چې د سلور کارونه وکړو نو د الله نه حیا وکړه دې سه حیا لکه څنګه حیا چې د الله نه پکار ده د سلور کارونه وکي امام احمد امام ترمذی دا حدیث راوړی دی وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عبد الله بن عمرو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا تحفة المؤمن الموت دا مؤمن دا پر مرګ او تحفة دا دا روایت امام بیهقی په شعب الایمان کتاب کې راوړی شعب الایمان کې مرګ څنګه تحفة مؤمن دا پر
ارجعي یو جواب دا شبل بل جواب دا مبارد ملاوش اطول جوابونه سیدی مرگ تحفظه دا مؤمن دا پارا دا اللہ سر ملاقات خیست جون جنتونا نعمتونا سکون د دنیا د غمونو نه راحته د مکیدل ټول تحفظه د مؤمن د پاره خدای هغه سړي د پاره چې هغه آخرت له سکړي دینداری کړي د هغه د پاره تحفه ده دا روایت امام بیهقي راوړی او سندن کمزوری دی خو دا خبره د نورو حدیثونو نه ثابته ده چې هغې کې بعض موږ سره تیر شوي دي وعن بريدة رضي الله عن بريدة وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا المؤمن يموت بعرق الجبين مؤمن مريد تندید خولی سرا دا حدیث امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجه راوړی مؤمن مری د تندید خولی سرا د دې سمانه د علماوی په شرح کې بعض خبرې بیان کړې دي یو ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب وی دا دی چې په مؤمن باندې د زنکدن سخت ډېره وي نو کله چې په سړي باندې سخت ډېره شي نو په تندي باندې خوله راځي کله چې په سړي باندې سخت ډېره شي په تندي خوله راځي نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده مؤمن باندې د مرګ سخته ډېری مخکې موږ چې له حدیثونه تیر شو عائشه رضی الله عنها وایي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې د مرګ کومه سخته راغلې ده دا نه په چا راغلې ده او نه به راشي نو مؤمن باندې کله د مرګ سخته دومره زیاته شي چې په تندي باندې خوله راشي بعض علماو دا خبره ذکر کړې ده یو معنی دا ده چې د ښه خاتمې یوه نښه دا ده لازم نه ده چې دا خبره یاده کوي لازم نه ده چې خو یوه نښه یې ده ځکه چې د ښې خاتمې ډېرې نښې دي یوه پکې دا ده نو داسې نه د بعضو مؤمنانو مسلمانانو کې دا مسئله چې تو ته وایي چې د ښه خاتمې دا نښه ده که دا نښې بیا په چا کې ونلیدې بیا په ده فتور کوي دی په بد مرګ مړلې لکه اوس د ښې خاتمې یوه نښه دا ده چې سړی په آخري وخت کې څه ووایي لا اله الا الله خو که چا ونه وي جهنم وي څنګه الله اعلم دیسې هم کیدای شي چې ښه دینداره سړی جنتي سړی مړ شي او آخري وخت کې لا اله الا الله ونه وي کیدای شي که نه شي کیدای شي نو دا مطلب به چېرته هم د یو عالم د خبرې نه نه لی چېرې د ښې خاتمې دا نښه ده بس چې دا په چا کې نه وي دی به جهنمي او بس دی بېدي نه مړ شو بعض علما وایي د دې مطلب دا دی چې مؤمن چې مري نو د ښې خاتمې یوه نښه دا ده چې الله یې کله ناکله د بعضو خلکو دپاره راښکاره کړي او هغه ده چې د ده په تندي باندې خوله راځي که سخته پرې نه وي د مرګ او زنکدن یې ډېر سخ هم نه وي خو بیا هم پرې تندي باندې خوله راځي او دا د ښه خاتمې یوه نښه ده د ښه خاتمې یوه نښه دا ده چې په تندي باندې خوله راشي زما په دې باندې تفصیلي بیان دی دوه بیانونه مې بي دوه بیانونه ما مخکې کړي دي ښه خاتمه څه ته وایي یو انسان ته څنګه میلاوېدی شي او د هغې نښې څه دي هغه بیانونه اورې دوه بیانونه یي تفصیلي پکې ما دا نښې او د هر څه ذکر کړي دي بعض علماء ډېر ناشنا مطلب ذکر کړی وی المؤمن يموت بعرق الجبين معنی دا ده چې مؤمن
د مرګ پوری عمل او مهنت کوي. دلته د تندید خولې نه مراد مهنت دی. لکه بعض خلک وي کنه وي چې د پلاني وي دا دومره مال ګټلی ده وي د تندي نه خوله تلې ده وي لازم دی چې خوله به د تلي نو څه معنی تندي مهنت یې ډېر کړی او دا ښکلی مطلب دی. یعنی مؤمن د مرګ پوری مهنت کوي. دا د حدیث مطلب دی. او دا درېمه خبرې پکې دننه راځي. مؤمن د پاره وقفه نشتی. یا لکه صوفیان چې وی په دین کې یو درجه ده چې هغې ته وی الیقین وی چې دې ته ورسېد نو بیا قیصه ختمه شوه. بس اوس وی دی مکلف نه دی. دې که د الله بندګي نه کیسه خبره نه ده. ځکه دا ټکی که تاسو اورېدلی د عوام خو پهې نه پوهېږي. دا بس خبرې ډېرې خطرناکې دي. د عوام خپل منځ کې هم وی خو پوهېږي بهنه پلانې وی رسېدلی دا ټکی دا صوفیان چې وی رسېدلی دی معنه دا ده رسېدلی. یعنی دی داسې درجې ته رسېدلی دی که دی عبادت نه کوي څه خبره نه ده. حالانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته وایي چې المؤمن یموت بعرق الجبین. مؤمن خو د مرګ پورې محنت کوي. دا حدیث ولې دلته راوړو؟ دغې دپاره یې راوړو. دا مرګ تذکره پکې هم راغله. مرګ پکې رایاد شو. دویمه دا خبره پکې هم واضح شوه چې د مرګ سختې ډېرې دي. درېمه دا چې د مرګ پورې به محنت کوي. دا غینه بعد روایت ته وعن عبید الله ابن خالد رضی الله عنه. عبید الله ابن خالد وی د مشکات په اکثرو نسخو کې دا عبید الله ابن خالد راغلی. خو سید دا دا عبید ابن خالد دی. عبید ابن خالد السلمی رضی الله عنه. هغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: موت الفجاء اخذة الاسف. اچانک مرګ دا د غضب رانیوه دي. دا روایت امام ابو داود راوړی دی. امام بیهقي راوړی او امام رزین رحم الله په خپل کتاب کې راوړی. اچانک مرګ رانیوه دسه دي د غضب دي. دا مسله ما مخکې بیان کړې وه. موږ څنګه ذکر کړې وه؟ مؤمن د پاره رحمت دی او د مجرم فاسق جهنمی کافر د پاره د غضب رانی وي. نو دی حدیث کې خو عامه خبره شوې ده. نو په روایت کې داسې دي چې اخذة الاسف للكافر ورحمة للمؤمن. د مؤمن د پاره رحمت دی. د کافر د پاره د غضب رانی وي. دا فیصله به نه کوي. بعض خلک وایي دیندار سړی وي دا ځن کدین وي دومره اسان. نو معنه دا شو چې په چا باندې ځن کدن سب شو نو دا څه دی؟ دا بې دین دی. توبه وي چې ګوره څه ګناهونه به کړي وي ځن کدن یې سم سب. دا فیصله به په دې نه کوي چې ځن کدن سخت دی. دا زموږ د خلکو څه تلی لګولې ده بل چې څه یې وي. جنازې وي ډېره سپکه وه. کله داسې ووایي جنازه سو سپکو وی خسرم. توبه الله وی جنازه نجره شوی. توبه الله وی دا خبر خوی کول نگی بکر. خوی جنازه دی سو لکا گتا چاو چه تاویلی نشو چی دا بوی سمر گناو نکر. خوی چی سره دا بدن نگتی ہو درنه بینه سو سپکا بین. بل چی سره مر شی چی 50 کیلو وزن یا مر شی کنه نو تبیو چی 100 کیلو وزن ہو چاته. دا روح نه دی په دې بدن کې دننه. دا یو ناشنا مخلوق الله پیدا کړی. ویسألونک عن الروح قل الروح من امر ربي. روح څه ته وایي؟ الله یې نور وضاحت هم نه دی کړی. بس دومره ورته ووایه چې د الله سره راز دی چې روح څه شی دی. د اوسه پورې دا ساینسدانان او دا ډاکتران او دا علما او په دې خبره کې چې دا روح څه شی دی خو دې حقیقت ته نه دی رسېدلی. څه ناشنا شی الله پیدا کړی چې دې بدن کې دا بدن څخه کېږي نه دې ته اوسې ګورته همدقه بدن چې دا روح ته وځي څخه کېږي.
چی دی بدن کی دا روحی دا بدن سپکی او چی دا روح توزی دا بدن درونش مثل اشنا مخلوق اگر رب پیدا کرده نو مل درونی نه چی درون شو نو درون شو او چی دیندار رسده بیو تا براغسته او با درونی بیو بخلکو تسوی جیرا چی گوره سه گناهونه کردیو سم درونو او یو بیدین دیراغسته رو جنازه سده سپکه ده خلکو تا بیو جیرا دیندار رو زکی جنازه سپکه تا فیصله تا بکم دلیل که مؤمن دا پارا پا سخت مرگ کیم خیر دی پا آسان کیم خیر دی سنگا پا سخت کی اللہ دیتا دا گناہونو معاف کئی مخی منگ سر حدیثون تیر شوم کتاب الجنائز کی دیر حدیثون منگ بیان کرو دیر اللہ دیسی صفا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملاقاتو کی وما علیہ من خطیئو یو گناہ پیم نئی ندامر گولا خشو که خنشو دا سخت مرگ خشو خواه گناونه نیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوگر گناونه نو نو پاگه بنا ولی مرگ سو درجات اوچتی دو نو کلی و مؤمن درجی پی اوچتیش اسان مرگ هم رحمت تی سخت بلیر رانلا نو پا هر حال کی دا مؤمن دا پارا خیر تی او چی بیدین بانده او کافر بانده مجرم بانی اچانک مرگ را گئی ندر پر دا غزب رانی ویدی ولی دا توبی توفیق ملاو نشو اللہ و تا غزب کی دے ایک دمی را ونی و چیلی توبه ونی بس اللہ دی زمان طول آخر خاتمی پا ایمان کی او اللہ دی زمان تا مرگ پاگا وقت کی نصیب کی چی کل اللہ زمان نرازی وعن أنس رضي الله عنه أنس بن مالك قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم على شاب وهو في الموت پیغمبر صلى الله عليه وسلم پر عزوان بني ورننا وطوع قد مرق بحالات كيو زن كدنيو فقال كيف تجدوك پیغمبر صلى الله عليه وسلم سنگئي حالات تي سنگئي دو زن كدن كي رزوان پیغمبر صلى الله عليه وسلم حالات تي سنگئي كيفيت تي سنئي زرکی دی سدی سن اشنا مومنان وغوی وی ارجو اللہ یا رسول اللہ و انی اخاف ذنوبی اید اللہ پیغمبر وید اللہ نمی خومی دون دی او پا گناونو یری گوا زن کدن کی وی وید اللہ نمی امیدو خومی دی خو یری گم تیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی لا يجتمعان في قلب عبد في مثل هذا الموطن إلا أعطاه الله ما يرجو وآمنه مما يخاف ويبدس مقام كي چي دا كم بند پجر كم دا دو خبر رالي دا لانا أميد أو يرد قنونو چي را عز جهنم تبل عرشم چي دا دو خبر دي پدس كي سرط رالي نو دس امید چی ساتی آقا بدل اللہ در کی و دس نچی یری گی داگی نبود اللہ بچ کی دا مسئلہ مخی منگ سر تیرہ شو دا اللہ بانی خی گمان دا گناہون نیر دا حدیث وام ترمیدی ام ابن ماجرہ وڑے الفصل الثالث کی حدیث عن جابر رضی اللہ عن جابر رضی اللہ عنوی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا تمنو الموت دا مرگ ارمان مکوی تیرشیو درس کی ما دا مسئلہ واضح کرو ایمان تا خطری فتنی دیری او دا دین دا حفاظت تا پارا او دویم کاغ دواو کی معلقہ چی اللہ کی زمان پا جون کی خیری جون راکا کمر کی میں خیری مرگ راکا دا شان دا شہادت ارمان کول دا اللہ پلار کی دا خبری مستثنہ دی دا دی مسئلی نو ہوتی دی بارت خوالی دا مرگ ارمان مکوی فَإِنَّ هَوْلَ الْ فَإِنَّ هَوْلَ الْمُطَلَّعِ شَدِيدِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا مرگ ارمان مکوی گوری دا مرگ دیر لوی حیبت تے وی دا مرگ حیبت دیر زیاد تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخت ہے دیر دا دا خودی سی دا یہ نمی سڑے یارا واجی مرگ را لے مرگ را لے یہ لیدل ہے ہی نلے منگی اکس لیدل ہے آغا زن پانسی کڑا
سم سلب ہوتا ہو بس زین پانسی کڑا بے مگورلو زین تے سا میز سا شیخ خود ہو برے بے زین زورن کڑا نو بیا سے من کتورا کتونو دی حملے کڑی دا پا دی دیوال خواد ہوتا نیج دی دیوال لگا دیوال خو سڑے رٹنگو لگو نیش پا دی دیوالی حملے کڑی دا خود دا سی حملے کڑی دی چی دا نکونو اگا نخی بکی پرتی ہوئی پا دیوال کی چیز نکون نکی پرتی کنی دا بم سے زوری و سام لئی دک شام بگیر نکی پرتی ریس دا اس دا خدا مطلب چی پڑے مری تو آچو کی سب ختمش دا ساپ دے بدن کی دمر وقت تیر کڑی دا چی وزیر اڈیر با مشکل وزی دی دی رولے سخت ذکر یہ روایت کی دیسی مرازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے مرک دیسی سختی لکہ سڑے چی دریسو گزار بطورا ہوئی دریسو گزار بطورا دا اتنا محسوس ہے خو اچھا بانی چرا گلی اگر تا پتے او اکسر اگر بینوے لینے چیزے کہ جی بات تکلیب دوم رہی اگر یہ پارٹیم کسی خبری کولیش خیلیم کڑے دا زن کدن چی بچائی دے بس چی خوار خوار سڑی تو گوری سوے لینیش اس نیشی ویلے زکر چی او کچھا بکسوک بکی خبری موکی اسی لگی دیر خبری کی دیر سوک نیشی کولی او دام دا دیر لوی یعنی قسمت او دا اوصلی او دا دیر خاون بی جلتا که ٹیم کی سنس طاقت و سرمیلاوی چی خبر او کی و دوم را سختو کی چی بدن نساو زی خبری کول دیر گرائی نی نو اکثر دیسی چی بس سڑی تا گوری را گوری ہو سویلے نیش وزتا تا داوے ما دیو نسیت زمان تا اس تا زرن آئی خبر را بیاد دیکی پا آگر ٹیم کی بستا سا ارمانی چی کل تا دی دنیا تا آخرینی نظر بانی گوری لکہ استا بچی و خزن آستی او چلی ہوئی ڈاکٹر را ولی و یورا ولی و بدر او تو تا دیسی آخری دا مڑی استر گی روارے ہو گوری وات او دا تا پتی چی روانیم دنیا نا سب سا ارمانی لگنور پاتی شیوے مزدوری دی کڑے لگنور پاتی شیوے پیسی مڈی ری جمع کڑے دا بچی اخزا مور پلرتا تا مخامک نیسی استا دا پار سنی شکوالے استا با سا ارمانی دا گا ٹنکی نیچے آگا ٹنکی دی کم ارمانی استا اللہ مو قدر کڑے تھی بیا پا آگا ٹنکی گورا ارمانو نا کار نکی ارمانو نا پا آگا ٹنکی کار نکی پا آگا ٹنکی بے صرف سچی دی کڑی دی اگر پکار رہی سی سچی دی کڑی دی اگر پکار رہی سی دا ملک الموت او دا نور ملائک چو سر رہی دا پخپر استرگو با موتا بینو آبا ناشنا منظری چی کل موتا دا ملک الموت وینو دی نور تنخ کاری اللہ وی کنا وظن انہو الفراق خلق و خواہ شاکی چی گوی چیو دمگر راولے ڈاکٹر راولے خود تا پتہی چی دا وقت جدا کیا جو دے لیکن جلتا دا ملائک لی دلی ما تی عمرگری خبر کولا علیم نے پاکستان کی ویزا ما دا مرزن کدن وزا وزا رخواہ کی ناسو ما تلقین دا کلمی او دا خبومان پا اللہ وان دا موتکو وی ما تیوی چی زوی دا گدی ولال دی دا کشانی ما تیوی چی دا گدی ولال دی نا آگا بسی ناشنا وقتی چی کلم دا ملک الموت وقفل استر بوینو منگ تا پتا ہوئی لگی چی نور ہر سفت ہم شو بیاسا نیشتی واپسی دنیا تا بیا نیشتی آگا دم کی جس حرمان کیا قدلتا ہو ساگا عملو کا وَإِنَّ مِنَ السَّعَادَةِ أَن يَطُولَ عُمُرُ الْعَبْدِ وَيَرْزُقَهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ الْإِنَابَةِ او دیو بندہ خوشبختی دا دا چی اللہ ولعوگد عمر ورکی او انابت ولعوگد انابت سمانا اللہ تا واپسی خدا مسئلہ منگ چرا مخی تیرے شئید خدا تفصیلی خبر بھی منگ کردی دا چی اگت جون کل خدے لند جون کل خدے دا چا دا پارا خدے چا دا پارا نئے خد اگر دا پارا تیر شوید در سنو آوری دا روایتی ما محمد راوڑی دا سندن کم زوری وعن ابی امامت رضی اللہ عن ابو اماموی وجلسنا مع النبی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتا نصیحتو کو او دا زرون ایرالا نرم کرو دا زرون ایرالا نرم کرو
د نصیحتونه وعظونه هم دی د پاره چې زړونه ورسره څه شي زړونه نرم شي. فبكى سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه. سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه پجړا شو زړه دورم دمر نرم شو چې فاكثر البكاء سم پجړا شو سم وجړل وی یا ليتني مت يا لجي ارمان چې زمړوې ارمان چې زمړوې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا سعد عندي تتمنى الموت زما په خوا کې زمړګ ارمان کې. فردد ذلك ثلاث مرات دري بيري دوي لدي سمت بدي جزما بخوا كده مرة غير مانك ده جواب دي. بارك الله فيك يعني ما تاوسو منا كده يجي ده مرة غير مان مكو تزما بخوا كي بيام لغا ده مرة غير مانك. يا سعد إن كنت خلقت للجنة كتد جنت تبار الله پيدا كده كنا او په تقدیر کې دی جنتی. فما طال عمرک وحسن من عملک فهو خیر لك. نو بیا ستا د اوږد ژوند او د ښایسته عمل ستا دپاره خیر دی. مرګ مه غواړه. د حدیث امام احمد راوړی دی نو دا مسله ثابته شوه چې د مؤمن دپاره په اوږد ژوند کې خیر دی. ځکه چې ژوند به اوږد شي نو څه به وکړي؟ نیک اعمال به وکړي، الله ته به واپس شي، د الله بندگی به وکړي، په دې باندې به اکتفا وکړو. په دې باب کې یو حدیث پاتې شو، هغه واضح حدیث دی او دا به انشاءالله روان درس پرېږدو. د هغې نه بعد به بیا یو ډېر اهم باب شروع کېږي، باب ما یقال عند من حضره الموت. چې ته د یو سړي په خوا کې ناست یې او په ده مرګ راشي نو ته به څه کې او څه به وې؟ ته د یو سړي په خوا کې ناست یې او په هغه مرګ راغی نو څه به کې څه به نه وې او څه به وې؟ دا به یې زده کړي. د دین چې دې زده کړو هر څه نه به خبر شي او سله به دې برابري بهر ځکې به تکړې. د بې دینه خلک دوی ګوره داسې موقعو کې ټینګېدی هم نه شي او که چېرته ټینګ شي نو خبرې هم ټولې صحیح گڑی وڑی خبری گڑی وڑی خبری کئی ٹول کارون ہے ٹول گڑی وڑی در ٹولی خبری گرے دی دین داری سر پسڑی کی رازی او دین دا پکیو او پا دین قرآن و حدیث وانے پو ہوئی کنا خلق با دی بوزی خپلو مسلو والا یہ بجی دا دیر پو سڑے دے دیر او سری والا سڑے دے دیر پا دین پو سڑے دے را والے دے بدا مسلح حل کی دے بدی جرگ کی کینی دے بدی زن کدن تک کینی دے بدی بیمار تک کینی ہر زیکی بدرونی پا دین کی دیر عزت بروتے اللہ دی بیمانگ پول پوکی و اللہ دی بیمانگ عزت من کی انشاءاللہ روان درس کے بطاق خبر بینو اللہ سبحانه وتعالی دی منگ پوکی پا قرآن و پا حدیث واندے اللہ دی زمانگ طول و آخری خاتمی پا ایمان سرکی و اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لمرگ آگا وقت راولی چکل اللہ زمانگ نرازی. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.